کله چې هجرت کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ سرمرګره دی سلور تا ندی صرف یو بکر رضی یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی یو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دی او یو دوی سر لار خودن کیو او یو دو ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ عامر ابن فہیرہ خادم و سلور تا روان دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام او بکر رضی اللہ تعالی عنہ او دا ابوبکر خادم او یو لار خودن کی دوی روان دی فلار باندی نو چکل یو زیل ورل او دا مکم و کرم فنا کی دکنا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سی رو گرزی دو چرا و گرزی دو پا دی بیت اللہ شریف نظر فری ہو تکنا نو دا مبارک استر گنے وخ کی روانی شو پا جڑا شو وی اے دا اللہ کور ظلمی در ننکی گی خسو و کمستا و سیدون کی می پتا کی نفری دی ستا و سیدون کی می پتا کی نفری دی مجبوروی ندر نروانی ما او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام روان شو چې کله ام معبد مقام ته ورسېدو نو هلته یوه زنانه و یو بوډۍ و د هغې سره یې آرام وکړو دا ام معبد د ځای نوم دی خو دا دغلته یوه زنانه فاتح کېدله د هغې نوم ام معبد و دا ځای په هغې سره مشهور شوی دی او دا ډېره صحیح ښځه وه چې څوک به په دغې لاره باندې تلو که نه نو د خوراک سکاک انتظام به ورته دی کو په عربو کې ډېره مشهور وه په سخا باندې نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم د دې سره دغلته کې دما وکړله چې دما یې وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل ای ام معبد وږي شوی د خوراک خوراله سراکه کنه وږي شوی یو د خوراک سراکه هغې بوډۍ ورته وفرمایل وی نوجوان لږ صبر وکړه خاون مې د بیزو کنډک سارا ته شړلی دی اوس به راشي تاسو له به تی پی واخلم په تاسو باندې به زه پی اوس کوم نبی علیہ السلام ته به پی ډیر محبوب و خوښ ورته مو نبی علیہ السلام چې داسې وکتل په کور کې یوه چیلۍ داسې ولاړه ده نبی علیہ السلام وایي چیلۍ خو یې ده ولاړه ده د دې نه راله پی واله که نه هغه ورته وی نو جوان هلکه دا خو وچه ده او بله ناجوړه هم ده ځکه خو مې د بیزو نه پاتې کړې ده ته نه ګورې خوراک نه کوې هسې ولاړه ده وچه هم ده او ناجوړه هم ده نو تاله دې پی څنګه واخلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل اے مورې دا چیلوکۍ زما خواته راوله نو نوجوان سپی کوي وچه چې ته ما خواله راوله ستا دې سره څه کار دی بوډۍ ملاړه چیلوکۍ راپرانسته نبی علیہ السلام خواله راوسته نبی علیہ السلام یو لوښی خوراکه کنه بوډۍ حیران ده اوس بیماره چیلۍ ده وچه چیلۍ ده او دې وچه لوښی راکړه زه تې پی اخلم بوډۍ ولم لوښی ورکو چې لوښی ورکو نبی علیہ السلام په خپلو لاسو مبارکو شروع شو شروع شو چې لوی لوش لوش لوښی ته د پی وړ کړو د چیلوکۍ غلاس داسې د پی وړکه شوه ډکه شوه پی ته واغستل نبی علیہ السلام په خپله هم وسکلو په ملګرو باندې هم وسکولو بوډۍ له ته واپس ورکړه وی دا ځان لکې ده وه بوډۍ حیرانه شوه چې دا څنګه حساب کتاب دی دا د نبی علیہ السلام معجزه وه ښه دا د نبی علیہ السلام څه وه معجزه وه معجزه چې وچه چیلوکۍ زنده شوله او دا معجزه چې وي که نه دا الله تبارک وتعالی د پیغمبرانو په لاس باندې ښکاره کوي د ولی په لاس باندې چې ناشنا کار ښکاره شي هغې ته کرامت ویلی شي او د پیغمبر په لاس باندې چې ناشنا شی ښکاره شي دې ته څه ویلی شي معجزه ویلی شي دا معجزه او کرامت د ولی او د نبی په اختیار کې نه وي خو چې کله الله وغواړي د دوی د لاس نه سرګن کړي چې کله الله نه غوښتي نه شي کولی دوی په اختیار کې نه وي نو دا د نبی علیه السلام معجزه وه او په دې باندې الله تبارک وتعالی د پیغمبرانو د نبوت اظهار کوي ښکاره کوي چې دا پیغمبر دی بس نورې معجزې هم د نبی علیه السلام ګڼې دي یو ځلې غزوه خندق خندق چې کنستو نو جابر رضی الله تعالی فرمایل صحابه کرام ډېر زیات وږي شوي وو خو چې رانو نبی علیه الصلوۃ والسلام ته مې وکتل په ګېډه پورې ګټې تړلې دي او حالت یې داسې دی چې د لوږې نه ډېر بدحاله دی ډېر بې مجاله دی نبی علیہ السلام وی زه ټینګ نه شوم اما نبی علیہ السلام نے اجازت وغوښتو د الله پاک پیغمبر ما ته اجازه ستاسو لپاره کور ته لاړ شم بیا راځم نبی علیہ السلام راته وی چې جابر لاړ شه کور ته خو زر راځه بیا وی زه چې کور ته لاړم ای خزی ته مې وی چې د خوراک سشته د خوراک سشته اما ته چې ولي خیر خوده اما ورته چې نبی علیہ السلام می ډیر په لوګه کې لیدل دي ما نه نور انتظار نه کیږي خو کور سشته کې نشته دی وی چې یو سوا ور بش دینو سوا تقریبا درې نیم کیلو ور بش زمو په حساب سره درې نیم کیلو راځي درې نیم کیلو ور بش دینو
ایمان چې نور سو چې دغه یو د چیلې بچې ولاړ دی وړوکې غونته دغه دی نور خو څه نشته دی. جابر رضی الله عنه فرمایل چاړه راکړه زه دا چیلوکې حلالوم. هغه چیلوکې حلال کو او یې ښځې ته مې ویل چې ته دا وربشې زر زر وړې که په میچنه باندې ته دا وړې کوه او زه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایم چې ما د خوراک انتظام کړی دی. چې را واردم ښځې راته وایي چې ودرېږه لګو ودرېږه اسنه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته داسې ووایه په خبرې پوه نه کې ګوره ړومبی نبی علیه السلام په خبره پوه کا چې ګوره صرف یو سوا درې نیم کلو وربشې دی یو وړوکې چیلوکې دی. نبی علیه السلام خو ډېر سخي دی اسنه چې توته ما ډوډۍ کړه ټول صحابه کرامو ته وایي چې هلکه راځئ په شرمونو به وشرمېږو بیا کور څه دي زمونږ کړه چې د ټول صحابه کرام راشي. خو نبی علیه السلام به ځان له په غوږ کې پوه کړي چې ګوره لږه غونته ډوډۍ د تاله مې کړي ته راشه نو. جابر رضی الله عنه ټیک ته چې لاړ نو ښځې ته وایي جابر دا نبی علیه السلام ته د الله پاکه پیغمبره یو سوا وربشې دی وړوکې غونته چیلې مې حلال کړی دی ته راځه یو څو صحابه کرام ځان سره روان کا چې ډوډۍ وخورو. نبی علیه السلام یې ښه داسې ده وي او وي ته کور ته ځه او ښځې ته وایه چې د وړو نم سر لري نه کې او د کټوی نم سر لري نه کې او باندې کوي او ډایرک صحابه کرام تاسو کو الکه راځي ټولو ټول راځي له شابه جابر دعوت کړي ډوډۍ کړي دا اوس جابر رضی الله کور تر اور رسید شاته بس نبی علیہ السلام او تمام صحابه کرام رااله چیرالو اوس خزه جابر رضی الله تعالی ته فستر ګستر ګو کوي چې دا دې را سره چلو کو تا تما سو ویلو سیټ ته کو خدای دې داسې داسې ک تا تما سو ویلو چې نبی علیہ السلام پوه کو اوس دوی له ډوډۍ سره کم تر په ګورم. جابر رضی الله ته وی وی تا چې راته کوم خبره کړې واک کمی نبی علیہ السلام ته کړی دا چې ګورې یو سو اور بشي دی لګ غونته کې چیلو کې د سشیشته دی را وی تا وته ویلی وو وی او ویلی مې دی زه بیا نبی علیہ السلام پوه شاکارې پوه چې تا ورته ویلی بیا نبی علیہ السلام په خپل کار ډیر خپویږي بیا ډیر خپویږي. نبی علیہ السلام د جابر رضی الله عنه بیبي ته وی په دغه وخت کې لا فردانه وا د نبی علیہ السلام د جابر رضی الله عنه ته وی وای نورې ښځې ځان سره راټولې کړه ډوډۍ پخوئ خو د کلفۍ نه سر مه لرکوئ ډوډۍ پخوئ په مخه تناره بل کئ او دلته نبی علیہ السلام جابر رضی الله عنه ته وی وای غوښه باندې کړه خو د پتیلې نه به سر اوچتای نه ګورې ښځې لګیا دي ډوډۍ پخئ ښځې لګیا دي د چم ګاونډ ښځې راغلې ډوډۍ پخئ وربشې څومره دي درې نیم کیلو. دلته نبی علیہ السلام صحابه کرامو ته ویل کې شابه کېنئ نم پینډې جوړوئ چې پینډې جوړې کړې. نبی علیہ السلام په خپل لاس مبارک کې داسې کاسه راواغسته سمسۍ نه ښه چمچا سمسۍ راوانغسته کاسه راواغسته پتیلې ته ښکته کوي او غوښې ترې رالي او کاسو کې اچوي او ډوډۍ پکې په خپل لاس ماتی ویل کږدې صحابه کرامو ته صحابه کرامو ته کږدې او صحابه کرام لګیا دي ډوډۍ خوري د غوښې او د ډوډۍ نه ماړه شو او ښځې لګیا دي په مخ تودې تودې ډوډۍ پخئ صحابه کرام ماړه شو لاړو واپس کار ته. نبی علیہ السلام پخپل هم ډوډۍ وخوړه او کور والو تم پاتې شوه کور والو تم څه شوله پاتې شوه. بیا چار جابر رضی الله تعالی عنہ تپوس کړه صحابه کرام به څومره د ډوډۍ لچ راغلي ٹھیک شو. جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی د سو تپوس مکه وخو په لکاو راغلي واغه مړیدل د سو تپوس مکه ولاس تپوس کچ لاس د چاو لاس د نبی علیہ السلام دې ته معجزه ویلې شي ها. نو امي معبد ورته ویل وی والک راغلی وو چیلوکی ول وشلا نا جوړه و چې چیرې زند شولا په وشو او خوړه د مونږ له تیم دا پرې خو ګوره نا خاون دی ورته وی وی ظالمی لګی سارول دی ولینا تای سارول ولینا زما دراتو پوری بیا خو چې زمونږ تلوار د مونږ مدینی ته زو بس لاړ رانا. نو ابو معبد وی د امي معبد خاوندو ویرا تخکاری چې دام اغه الکته اغه الکته چې کم مکه مکرمه کې د پیغمبري دعوی کړی دا دا ما غالق ما تخکاری زکه چاغوی په کلی کې نه پرې دی غوډیر زیات تنګي دا ما ته غالق خکاری. او چې کله نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د ام معبد په کور کې د مو کړه کنه دا دغه ځنه یو فیرې مراغه فیرې راغه مکه مکرمه کې اوغا جوړ شو کنه یغه ابو بکر وتی دی ګورې څه شو رانه. نو فیرې په مکه مکرمه کې اعلان وکړو وی اے مکی والو د ډیر لوی خیر محروم شوی د ډیر لوی خیر محروم شوی ستاسو نه خیر لاړو او ګرځه پسې ما غد ام معبد خیمو ته رسیدلې دي ګرځه پسې ما غد ام معبد خیمو ته رسیدلې دي خلک په واس پسې ګرځې دو خو څوک چا مونتل چرته خو پیره وو او پیره وو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دغه زینلا لاړو.